بسم الله الرحمن الرحیم د کمپیوټر بیسک سیریز مونږ شروع کړو په دې کې پارت نمبر 4 دی. څوک چې دا ویډیو ګوري او هغې نه وي نو هغوی ته اول ریکویسټ دا دی چې تاسو اکاونټ ته راشئ او پارت نمبر پس سیکنډ ته وګورئ نو هغه نه پس به تاسو دپاره دا ډېر هیلپفول شي. نو په دې نننۍ ویډیو کې مونږ به سټډي کوو سنیپینګ ټول او د هغې سره سره زموږ دویم ټارګېټډ ټاپک چې کوم نو د اردو ټایپینګ باره کې وبحث کوو چې په سیسټم کې په لیپټاپ کې به د اردو ټایپینګ څنګه کوو. نو زه سیمپل راځم اول تاسو ته وایم چې دا سنیپینګ ټول څه دی. نو سنیپینګ ټول چې کوم دا په وینډو 10 کې بیلټ ان راځي او سافټویر یو دا مونږ استعمالو د سکرین شاټ د اخیستو دپاره. نو سیمپل به تاسو سرچ ته راشئ او دلته به ولیکئ سنیپینګ ټول نو هغه ایپ به پیر شي. تاسو په دې باندې کلیک کوئ. کله چې کلیک کوئ په نیو باندې به کلیک وکړئ لکه مې وینډو چې تاسو ته ښکاري. اوس تاسو به داسې وکړئ چې دا ماوس لیفټ رایټ ته ویسئ نو دلته به یو پلس ساین راشي. اوس چې د کومې ایریا نه تاسو سکرین شاټ ویستل غواړئ نو په لیفټ کلیک به تاسو پریس هولډ ونیسئ او د ماوس په لیفټ رایټ ته به تاسو وکړئ ډریګ کوئ. بیا چې کله دا تاسو فرېږدئ نو ستاسو سره سکرین شاټ څه شو ویستی شو خو دا سیو شوی نه دی. نو زه به راشم فایل ته سیویز ته به راشم او دلته به اول مونږ وښایو چې دا په کوم لوکیشن باندې سټور کوو سیو کوو. نو ډیسکټاپ زموږ سره اولنی پیج د کمپیوټر نو مونږ به یې څه وکړو اولنی سکرین په دغه ځای باندې مونږ دا څه وکړو سیو کړو. دلته به ورته نیم هم ورکولی شي اني نیم چې کوم ته غواړئ. ما نیم ورکړو په سیو مې کلیک وکړو دا تاسو وکړئ کلوز کوئ نو زموږ سره سکرین شاټ چې کوم دی هغه څه وشو راغی. په بله هم طریقه باندې وځي کنټرول وینډو شفټ او اس بټن چې تاسو دباو کې په دغه باندې موځي او ټول نه پروفیشنل طریقه زه یم چې دا ده. هغې نه پس دا اردو لیکل به مونږ څنګه کوو. فار ایګزامپل اردو ټایپینګ که زه دلته رایټینګ کوم دا زما سره په انګلیش کې ټایپ کېږي. د اردو ټایپینګ به مونږ په ایم ایس ورډ کې یا په اني ایډیټر ټیکس ایډیټر کې به مونږ څنګه کوو. نو دا اسانه طریقه ده. دې لپاره به اولنی تاسو داسې وکړئ سرچ ته به راشئ او دلته به ولیکئ چینج لینګویج یا سیمپل لینګویج تاسو هم ولیکئ جو راځي. نو لینګویج سیټینګ چې کله تاسو څه وکئ پای کلیک کوئ نو هغه نه پس تاسو ته راشي وایي ایډ لینګویج نو تاسو سره به بای ډیفالټ یو لینګویج وي. تاسو په ایډ لینګویج کلیک وکئ. کله چې په ایډ لینګویج کلیک وکئ دلته به سرچ کئ اردو پاکستان. کله چې اردو پاکستان سرچ کئ په دې به کلیک وکئ. زما سره آلریډي انسټال ده دا آفلاین کې انټرنیټ ضرورت به پکې نه وي. نو چې کله تاسو ایډ کئ نو داسې به تاسو سره یو دغه فیر شي او تاسو ته به وښیي چې تاسو سره څومره لینګویجز دي ایډ. یو زما سره اردو پاکستان لینګویج ایډ ډبل انګلیش. اوس خبردار چې لینګویج خو مونږ ایډ کو. اوس به مونږ د کیبورډ به چینج کوو څنګه د انګلیش نه اردو ته د اردو نه انګلیش ته. نو دا سټارټ بټن چې تاسو ته ښکاري داسې یو بټن ده په کیبورډ کې مونږ ورته وینډو بټن وایو. نو وینډو بټن به تاسو هولډ کړئ او سپیس به پریس کړئ. نو تاسو ولیده زما سره اردو پاکستان څه وشو سلیکټ شو. اوس که زه دلته رایټینګ کوم دا د انګلیش سایډ نه کوي نو تاسو رایټ باندې کلیک وکړئ نو زموږ سره به لیکل دلته څه وشي د اردو سایډ نه به څه وشي سټارټ به شي. تاسو اني لیکل په اردو کې کولی شئ. خو د یوې خبرې خیال به ساتئ که تاسو وایئ چې زه د ای دباو کومه زما سره د الف راشي او که زه اس دباوهم د کیبورډ نه نو زما سره سین راشي. نو دې کېدو لپاره به تاسو داسې وکړئ که نه چې مسټ دا به ضرور تاسو کوئ. ګوګل ته به راشئ او سافټویر به ډاونلوډ کړئ پاک اردو انسټالر. کله چې پاک اردو انسټالر تاسو ډاونلوډ کړئ او انسټال کړئ او سیسټم ریسټارټ کړئ نو کله چې بیا تاسو د اردو ټایپینګ کوئ نو که تاسو ای وهئ د ای مطلب به الف وي او د بي چې کله پریس کوئ د کیبورډ نه د هغې مطلب به بي. نو په دغه طریقه باندې تاسو څه کولی شئ د اردو رایټینګ کولی شئ. او انشاءالله دغه سانډې ټپس به ښایو پر روان لیکچرو کې. نو تھینک یو سو مچ.